د ډي سي سوات سربراهۍ کې چې کوم د اعلی سطح اجلاس شو نو په هغې کې د تحصیل اسسټنټ کمشنران چې کوم دي هغوی په کې هم شرکت کړی او په دې خبره زیاتره زور راوستی شوی چې کوم کرش پلانټ مافیا دي د چا د وجې نه چې د معدنیاتو سیکټر ته یو لوی نقصان رسي او دغه رنګې د دریای سوات حسن چې دی هغه هم خراب شو او دغه مافیا چې ده هغه مسلسل د سوات نه چې کوم مټیریل وباسي نو د اوبو رخ چې دی هغه هم لاندې لاړو ورسره زري ځمکې چې دی هغه هم د تباهۍ ښکار دي نو دا وخت را سره په دې ټول صورتحال اسسټنټ کمشنر بریکوټ سید الله جان صاحب موجود دی. دا ته ووایي چې کرش کم دا سیکټر چې دی نو دا د دونه وخت نه لګي او چې د دریای سوات هغه حسن د هغې هغه لاندېوالی هغه چې دی دوی وکړو اوس پکې کارروایي وشوه د دې نه مخکې ولې نه کېده او یا دا کارروایي به د کمې پورې شاږي؟ جی بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر شکریه تاسو راغی او د دې کوریج کوئ. تاسو له پته د نیو انډسټریز ډپارټمنټ ایکټ راغلی د پاور کرشر رولز 2020 د دې په نسبت چې د ډي سی صاحب حکم ورکړی دی انډسټریز ډپارټمنټ لا ای ډي ماینز لا اسسټنټ کمشنر صاحبان لا او ای پی ای لا چې تاسو لاړ شئ او وزټس وکړئ او چې چا سره ویلډ ان او سی نی نو هغه تاسو سیل کړئ. نو دې سلسله کې موږ مهم روان کړی دی او تاسو ګورئ چې موږ نن دا کرش پلانټس چې دا سیل کوو. د دې کرش پلانټ د چلیدو سره د دریای سوات نه چې کم کاڼی وځي یو خو هغه هم ده بل دا په آبادیانو کې نږدې لګېدلی دی نه یو لوی شور چې کم جوړیږي نو دا ټول چې دی هم د دغه ایکټ لاندې به حاصل کېږي یا د دوی چې کم ډاکومنټس دي هغه انکمپلیټ دي که هغه دوی کمپلیټ کړي بیا به سټارټ کېږي. جی بالکل دا نوی ایکټ چې کوم راغلی دی دې کې سیف ډسټنس ویلې شوي دي نو دا بیسیکلی سیف ډسټنس کرایټیریا باندې نه پوره کېږي نو دغه نسبت چې دی دا موږ سیل کوو. ایس صاحب که موږ وګورو زنګ سب ډویژن یا پوره سوات ورال په دې کې یوه لویه سرمایه بنده شوې ده په دې کې بیا لیبرز کار کوي په دې کې بیا مختلف ګاډي کار کوي نو آیا تاسو دا ګڼئ چې دغه بېروزګارۍ چې دی نو د هغې به هم یو ایشو جوړه شي؟ نه انشاءالله بېروزګاري ایشو به نه جوړېږي. دا قانون امبیډ کې دننه چې راشي خپل پلانټ چې دی هغه کوډل فارمیلټیز باندې برابر کړي نو انشاءالله هېڅ بېروزګاري مسله به نه راځي. د دریای سوات نه که موږ وګورو کم لوکل چې د دې ځای علاقې خلک دي کم چې په خرو کچرو باندې شګه باجري راوباسي یا ډاینیزي آیا هغه به هم د دې ایکټ لاندې بندېږي؟ جی بالکل هغې خلاف خو ډي سی صاحب چې دی هغه دفعه 144 لګولی دی او دفعه 144 لاندې چې دی هغه بند دي 60 ورځو لپاره نو هغې خلاف به 144 لاندې کاروایي کېږي. که موږ وګورو د مټي یا مختلف تحصیلونو کې د دې خلاف مظاهرې هم سټارټ شوي دي نو آیا د دې سره به څنګه مخامخ کېږئ دغه به څنګه ډیل کوئ؟ جی انشاءالله دې حوالې سره چې دی منګل په ورځ یو ډیټیل میټینګ دی پاور کرشر اسوسییشن سره او مایننګ اسوسییشن سره نو هغې نه پس به انشاءالله بیا تاسو اپډیټ کوو. دا راته ووایه چې که کله دوی دا ډاکومنټس فردر برابر کړي نو بیا به هم د دغه دریای سوات نه دا مټیریل راوځي که نه دا به غرونه کټ کوي څه به طریقه کار به څه وي؟ جی بالکل دا خو انډسټریز ډپارټمنټ والا موږ سره موجود دي چې د دې کوډل فارمیلټیز دی برابر کړي نو موږ له هېڅ ایشو نشته بیا د دې طرفه. رنګ جهان مننه چې دا تاسو ګورئ دلته کې هم یو کرش پلانټ چې و هغه سیل شو د دې چې کوم د ډپارټمنټ کسان دي د هغو سره هم مونږ خبره کوو چې آیا دا به فردر د دې ډاکومنټس نه بعد چې دی واپس دې فیکټرانو ته اجازت ورکړی کېږي دا راته ووایه چې دوی ډاکومنټس پوره شي نو بیا به دوی خپل کار سټارټ کوي؟ بالکل جی دی چې کوم اوس نوی قانون راغلو جی دغه مطابق به دی سیف ډسټنس اگر کرایټیریا کوي کور کوي نو هغه کې بیا موږ دا پروسس به کوو بیا دې ته نصیب ملاو شي لیسنس به ملاو شي. ټیک نو هغه کم کټینګ چې دی کم چې معدنیاتو سیکټر ته نقصان رسي یا دریای سوات نو هغه به بیا جاري شي دا خو به یو کم پیس چې دی هغه به دوی جمع کړي کم ډاکومنټس چې دی هغه به پوره کړي خو دغه تباهي چې کومه دا خو به دوباره سټارټ شي. نه جی دا کرایټیریا چې اوس کم جوړ ده که نه سیف ډسټنس هغې کې ډېر سیزونه دي ډېر کلاس دي اچولي دي نو هغه ډیټیل کې چې دی که نه چې هغه کرایټیریا ډېر ټف ده نو دغه مطابق به څوک راځي نو هغوی ته موږ لیسنس به ورکوو ادروایز دا ټول سیل کېږي به جی رنګ جهان مننه. دا سلسله په پوره سوات کې روانه ده د ډي سی سوات د طرفه او د کمشنر ملاکنډ ډویژن د طرفه سټریکټلی احکامات جاری شوي دي چې کم قانون چې دی کم ایکټ چې راغلی دی د هغې زیر یا سر به دغه چې دی فیکټران هغه به سیل کړی کېږي او کم چې دوی ته فردر د دې لایسنس یا ډاکومنټس شو کېږي نو په هغې کې به یو رولز وي او قوابط ضوابط به نو د هغې د لاندې به فیکټرۍ چلیږي که نه باقایا فیکټرانې به په مکمله توګه سیل کېږي.